السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مستنا کړی ده چې یو ملګری مو دی دا کافرانو شو سره زنا وکي دا پروانه لري کافرانو شو سره زنا وای پروانه لري علی اعظم بالله دا چې حلال یې بولی نو پس کافر هم سو ځکه حلال حرام ول حرام حلال ول دا سړی کافر کی الله جل جلاله د سورۃ الاسراء په 2 آیت کې راته وی ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا او دغه رنګه د سورۃ الفرقان په 8 آیات کې الله جل جلاله راته وایي نو مفسرین وایي وای ولا فرق په ذلک بین ان یکون الزنا بمسلمه او غیر مسلمه که مسلمان یی که کافر یی زنا ور سره حرام ده ګناه کبیره ده باید نه وسی او دغه رنګه مسلم یو روایت ذکر کړی ده حدیث رقم 3199 چې رسول الله صلی الله علیه وسلم برک وایي کم څوک چې هغه واده والایي هغه زنا وکړي که نارینه وي که ښځینه وي هغه به رجم کیږي په ډبر وژل کیږي او که چیرې واده غیر واده والا و بیا به هغه په درو باندې ویل کیږي نو محترمه بالکل حرام او ناروا عمل دی د کافرو د مسلمانې په زنا کې فرق نشته یو شان دی او دغهرنګه تفسیر ابن کثیر جلد 5 یو وخت زما یو انډیوالو د طالبونو څخه طالب و بیا په دوبۍ کې و ده ویل و دا شیخانو به دا ښځې بوي د خارجي ښځې وایي وخت ما یې ورته وویل چې تاسې خو دا قرآن هم ستاسو په ژبه دی او حدیث هم ستاسو په ژبه دی تاسې دغه زنا یې ولې کوئ بدبخت ول ده راته ویل دا خو منځانې دي مسلمانانو سره چې موږ عیاشي کوو نکاح ورسره کاږو د عرب اوس داسې لکه شیګان شوي دی دی دا نکاح د متعې و د صغې نکاح کاږي او کافرانو سره بیا چې موږ وایي د عیاشي کوو دا خو منځانې دي محترمه منځ هغه ته ویل کیږي چې په جنګ کې د محاربي کافر څخه ښځه ونیول سي په جنګ کې هغه نو بیا منځه ده که هغه حامله وه حملداره وه نو بیا جمعه نه ده ورسره وه کنه که حملداره نه وه بیا د هغې سره جمعه روا ده هغه منځه کافره منځه چې په جنګ کې ونیول سي او دا چې دی په یورپ و په الماتا و په اوکراین و په روسیا کې گزاره کوي او هلته بیا له دغو ښځو سره زناوي کوي نو دا ډېر عظیم جرم ده بیخي غټ جرم ده ما یې کوئ محترمینو د خدای په لحاظ د خپل قبر په لحاظ باندې یو ورځ راتلونکي ستا بیا به الله ته حساب ورکوي وخت یو چا بیان راته کوه ول په الماتا کې مې یو شناخته سړی پر یو ښځې سره پر زنا ولیدی و زه کوټې ته ورغلم ول مال دا څه کوې نو د ده وروره مجید وایي نومېدی د روسانو په وخت کې روسانو شهید کوي ولده یې له دا ښځې څخه چې راپارېغ سو ماتې ویل ول مجید دی نه دی مجید دی نه دی هیر څنګه یې را شهید کوي نو ول ما ورته وویل نو د مجید وارې ته اوس دلته په زناو باندې اخی نو خو غیرتمند سه د روسانو سره جهاد وکړه په مقابل کې وجنګېږه نو محترمو دا مه کوئ د خدای په لحاظ باندې دا پښتنو خو څه دین و هغه په عیاشي کې ولاړی ځینې الله جل جلاله دې جامعې ته هدایت وکړي نو په زنا کې د کافر او د مسلمان فرق نشته دواړه یو جرم دی والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته واده والایي هغه زنا وکړي که نارینه وي که ښځینه وي هغه به رجم کیږي په ډبر وژل کیږي او که چیرې واده غیر واده والا و بیا به هغه په درو باندې ویل کیږي نو محترمه بالکل حرام او ناروا عمل دی د کافرو د مسلمانې په زنا کې فرق نشته یو شان دی او دغه رنګه تفسیر ابن کثیر جلد 5 یو وخت زما یو انډیوالو د طالبونو څخه طالب او دغه رنګه د سورۃ الفرقان په 8 آیات کې الله جل جلاله راته وایي نو مفسرین وایي وای ولا فرق په ذلک بین ان یکون الزنا بمسلمه او غیر مسلمه که مسلمان یی که کافر یی زنا ورسره حرامه ده ګناه کبیره ده باید نه وسی او دغه رنګه مسلم یو روایت ذکر کړی ده حدیث رقم 3199 چې رسول الله صلی الله علیه وسلم برک وایي کم څوک چې هغه واده بیا په دوبۍ کې و ده ویل و دا شیخانو به دا ښځې بوي د خارجي ښځې وایي وخت ما یې ورته وویل چې تاسې خو دا قرآن هم ستاسو په ژبه دی او حدیث هم ستاسو په ژبه دی تاسې دغه زنا یې ولې کوئ بدبخت ول دره ته ول دا خو منځانې دي مسلمانانو سره چې موږ عیاشي کوو نکاح ورسره کاږو د عرب اوس داسې لکه شیګان شوي دی دی دا نکاح د متعې و د صغې نکاح کاږي او کافرانو سره بیا چې موږ وایي د عیاشي کوو دا خو منځانې دي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته محترم پوښتنه کړې ده چې یو ملګری مو دی دا کافرانو ښځو سره زنا وکي دا پروا نه لري
کافرانو شو سره زنا وای پروا نه لري الیعزم بالله دا چې حلال یې بولي نو پس کافر هم سو ځکه حلال حرام ول حرام حلال ول دا سړی کافر کی الله جل جلاله د سوره الاسراء په دو درشم آیات کې راته وی ولا تقرب الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا محترم من زاغه تول کیږي چې په جنگ کې د محاربي کافر څخه ښځه ونیول سي په جنگ کې هغه نو بیا مینځه ده که هغه حامله وه حملداره وه نو بیا جمعه نه ده ورسره وه کنې حملداره نه وه بیا د هغې سره جمعه روا ده هغه مینځه کافره مینځه چې په جنگ کې ونیول سي او دا چې دی په یورپ و په الماتا و په اوکراین و په روسیه کې یې ګزاره کوي او هلته بیا له دغو ښځو سره زناوې کوي نو دا